دغه لوبه چې د کرکټ په نامه ده دا خو انټرنیشنل لوبه ده یوازې په پاکستان کې نشته په استرالیا کې شته په انګلیس کې شته په ټوله دنیا کې شته دی او ته په دې باندې یو سړی راولی چې هغه ښه خلک ښه لوبغاړي دې لرې کړل د ګلبدین په نامه باندې آیا ته خپله فکر وکړه چې تا به څومره پیسې په دې اخیستی څومره رشوت به دې اخیستی د خدای په غضب د بچي او کور در بدره شه الله تعالی دې در بدره کړه چې ته سایکالوجي په جنگ نه پوهېږي فکری جنگونو باندې نه پوهېږي یو بدبخت انسان یې که ته پوهېدلې تا به دغسې یو نوم چې بیخي دا میدانونه یې په دنیا کې ګټلي وی او د ده نوم ګلبدین وی خدا او راستي که مې مقرر کړی وی یا مې راوستی وی بې ښه لوبغاړي تا لرې کړل دا د بدبخته نوم دې راوستی دی چې په میدان کې مالکان دغه دي په دنیا کې چې په سټیډیومونو کې ورته خلک ناست دي د ګلبدین په نامه چې اوري آیا ته څه فکر کوې ته دومره چې دومره نه پوهېږي بد کې ریاست دی او کرکټ کې لعنت دی په دغه رقم واکدارۍ ستا بستا زه دې حکومت ته حیرانمه دا حکومت رښتیا هم دغسې ړنګ حکومت دی هسې یوه اشرف غني به څه وکړي دا خو ټول هغه دی کرزي صاحب هم دا عربان راټول کړي وو اوس چې حقیقت وی به خلک وی والا پاچا به لیونی شوی دی خو مجبور یې وروره ته دومره لوی جهاني انټرنیشنل لوبې دپاره تاسې کنټرول پرې نه لرئ ګلبدین ګلبدین یې چې کاره سر یې پیس کونی پیس یو ټرورست یو بدبخته د افغانانو قاتل هغه دې راوستی دی د هغه بچی یا مسی دې پیدا کړی په دې چې پاکستان وایسا خوشحاله کړي ولې دا مملکت خپل فرهنګ نه لري خپل کلتور نه لري خپل یونیفورم نه لري چې تا د انسان نوم ګلبدین یې مرګ دې په تا غوندې اورېسي لعنت دې در باندې خدای تعالی دې بچي درته در بدره کړه پروردګار دې په خپل قهر او په غضب ګرفتاره کړي زه د دې کرکټ هلکانو په ځای یم والله په بالله چې بیخي دا قهرماني څه چې دا وطن راباندې آبادیږي که زه یې راوړم زه دا لوبه وکړم زه وخدای څه حالم شروع کړی څه بې شرمیم شروع کړی ده دوه ورځې یو چا درته دغه نه کړې بیا لاره درنه ورکوي چیغې او سندرې او په شنو پردو او په شنو رنګونو باندې خوشحاله سي موږ افغانان مرګ دې په دا افغانیت چې تاسې اوسه پورې موږ او تاسو د ډوډۍ خاوندان نه یي د مکتب خاوندان نه یي بچي په کور کې څپلۍ نه لري د خدای په قهر او په غضب ګرفتاری هغې کې تاسو راجګ شي یو لوبه چې نوې تازه راوتې ده او موږ ته لږ ښه زیری راوړي هغې کې نومې ګلبدین و مرگ دی پتا غوندی ہو رہی سی لعنت دی ساس پی ڈوائی زران ہوئی این تو خدای پا قہر و پا غضب گرفتار شئی چه طولم پا دینم خپا کردی دی مرگ دی پتا سوئی تو خدای پا امان افغانان و زیخ کارا و اما والا پا بلا چه دغا نن دا افغانستان پا تاسو آبادی گی خدا کا آباد چه زکت تاسو قدم غلط دی نمم غلط دی دا ایسای فشار دی در باندی تاسو طول جالی جاسوسان هستی رئیسان ناست دی رئیسان دسې نه یي خسته خسته ځوانان په میدان کې لوبه کوله پرونه پورې ګټل کوله اوس په بیلدلو شروع کړې ده هر ګیم بیلی په دې خاطر چې نوم یې ګلبدین دی ګلبدین هم ګټنګوی یي ای مرګ دې په تا غوندې رئیس د کرکټي ای د خدای په قهر او په غضب گرفتاره شي هر څوک چې د خدای په امان رونو